کابل خروال محمد یونس نو اندیش په کال 1416 مریض کې په سرپل ولایت کې زیږیدلې. لومړنۍ زدکړې د سرپل ولایت په منحصراج لیسې کې پای ته رسولې. نو اندیش د برېښنا په برخه کې خپله ماستري په اوکراین کې ترلاسه کړې. د کابل ښار د وګړو په وینا ورځ تر بلې هوا د ککړېدو په لور روانه ده او په تیرو لسو کلونو کې دا یوازنی خاروال ده چې د دوی زړونو ته یې لار موندلې او د شپې تر ناوخته کار کوي. د ده د زیات ښه کار کولو له امله ګڼو ادارو ستاینلیکونه ورکړي، آن د ولسي جرګې او سترې محکمې له لورې هم ستایل شوی. کابل ښاروال محمد یونس نو اندیش په دې هکله وویل: دا تقدیرنامې زموږ مسؤلیت لا زیاتوي او زموږ دا د اوګو دا بار لا زیاتوي. موږ کوشش لرو چې تر څو وکولی شو چې د خلکو د صادق خدمتګار په صفت دا د ښار د چهرې د بدلولو لپاره خپل هڅې وساتو. د کابل ښار مرکز څخه لرې په 12مه ناحیه کې د یوه سړک د جوړولو د چارو کتلو لپاره د کابل ښاروال سره ملګري شولو. د ښاروال په وینا دغه سړک له دې کبله ډېر اهمیت لري، کله چې له جلال آباد څخه لوی موټرونه ښار ته دننه کېږي نو پرته له دې چې د مکرنونو له لارې ښار ته دننه شي، د احمدشاه بابا د مین له لارې کولی شي چې تګ راتګ وکړي. دا بیخي بالکل یو علایده داسې حلقوي غوندې سړک دی چې مستقیما ارزان قیمت او احمدشاه مینه او دا پر رحمان مینه دی ته وزي، او دا پله چې تاسو وینئ دا 2 ملیون ډالره په دې کې مصرف شوي ده او اوس تکمیل شوي ده. ښار ته د بې شمېره موټر ننوتل هغه ستونزه ده چې کله ناکله په ساعتونو یو کس نشي کولی چې له یوه ځایه بل ځای ته ولاړ شي. دا چې دا ستونزه به کله او څنګه اوارېږي، کابل ښاروالي په هکله وایي: پروژې د حل د مسئلې د ترانسپورت لرو چې د مترو بس په نامه یادېږي، موږ پری فیزیبلیټي تکمیل کړې ده، اوس فیزیبلیټي ستدي شروع کوو انشاءالله، او د وزارت محترم د ترانسپورت سره هم موږ کوشش کوو چې یو تفاهم ته ورسېږو. په دې هکله د کابل ښار اوسیدونکي حاجي محمد ولی وایي: کابل ښاروال خو ډېر وطن پرسته سړی دی او موږ چې د ده کارونه وینو دا ټول د دې ملت په ګټه دي، او خدای دې بل تم دونه توانو توفیق ورکړي چې د ده په شان په افغانستان کې کار وکړي. اوس مهال په کابل ښار کې نږدې 5 میلیونه وګړي ژوند کوي. چارواکي وایي چې ورځ تر بلې د وګړو شمېر هم زیاتېږي او د دې تر څنګ د کثافاتو کچه هم لوړېږي. دوی له خلکو غوښتنه کوي چې د ښار په پاکولو کې ورسره مرسته وکړي تر څو له دغه ناورین څخه وژغورل شي. که څه هم ښاروالي په دې وروستیو کې اعلان وکړ چې د اداري فساد په وړاندې جدي مبارزه هم پیل کړې، خو د کابل ښار اوسیدونکي سید عمر وایي ښاروالي چې کومې پروژې له شرکتونو سره لاسلیک کړي، قراردادیان یې په ښه توګه نه ترسره کوي. کله ډریوران هفته کې یو وارې راځي ښاروال صاحب دلته کار کېږي، ښاروال صاحب نه دا کار نه کېږي، پیسې د افغانستان د خلکو په نوم راځي بېجایه لګېږي. همداسې په لطفن په لاره دا ګن منځې راوړي، خلک ډریوران تیل خرڅوي، موږ همیشه یې نو. د کابل اسمایي غر یو له هغو مشهورو ځایونو څخه دی چې شیر دروازه هم نومیږي. کابل ښاروال وایي چې په پام کې لري د دغه غره پر سر پارک جوړ کړي. د غره نه اخوا چې بالکل شنه نه دی او ارغوانونه نه لري، سږ کال موږ ډېر ارغوانونه او نیالګي پکې کرلي ده. ماشومان هم له ښاروال څخه د پارکونو د جوړولو غوښتنه کوي. موږ ته باید پارکونه جوړ کړي چې فوټبال پکې وکړو، د کرکټ میدان جوړ کړي او نور وسایل موږ ته جوړ کړي. د کابل ښار چې 2000 کاله لرغونی تاریخ لري، د کابل ښاروالي وایي چې دوی به د دغه ښار د بیا رغولو کې خپلې هڅې ته هم دوام ورکړي. د زاله ښار د بیا رغونې یو کمیسیون شته چې هغه کمیسیون ورباندې کار کوي، او په هغه ساحه کې چې د زاله ښار موقعیت لري دا ساختمانونه بیا په همغه ډول باید احیا سي چې مخکې وو. د کابل ښاروالي سره د نړیوالو مرستو په اړه محمد یونس نو اندیش وایي: په اوله قدم کې د یو ای سی آی ډی ده، د امریکې دولت ده چې 160 میلیون ډالر موږ ته ورکړی دی چې موږ د کابل ستنشته پروګرام هغه جوړ کړی ده، او دا پروګرام هلته دا پیسې هلته مصرفېږي. چارواکي وایي په افغانستان کې او په تیره په کابل ښار کې د کورنۍ جګړو له امله ښار په بشپړه توګه ویجاړ شوی و، خو له 2000 لومړي کال څخه را په دې خوا زیاتې رغنیزې پروژې ترسره شوي. له کال 1298 لمریز څخه را په دې خوا محمد یونس نو اندیش 38 ښاروال دی چې
د کابل خاروالی پر څوکې دنده تر سره کوي. کابل خاریان وایي کچیر محمد یونس نو اندیش لانور هم خ کارونه تر سره کړي نو لری بنوي چې د پخوانی کابل خاروال غلام محمد فرهاد ځای بخپل کړي چې په کال 1922 لمریز کې د کابل خار رغولې وو. دا چې محمد یونس نو اندیش به تر کومه بریده بریالی وي د وخت په تیریدو سره به روښانه شي. اوس مهال په کابل خار کې نږدې 15 میلیونه وګړي ژوند کوي. کابل خاروال له خلکو غوښتنه کوي چې له دوی سره د ښار پاکونه کې ورسره خورا مرسته وکړي ترڅو په نږدې راتلونکي کې یو ښکلی ښار ولري. محیدالله فیضي صفای، آشنا تلویزیون، کابل.